نو خبرونه کې داسې ده چې مونږه د سالګرنې امروز هر کس کې سالګره دا ما برش وش میکنیم صحیح چې تجلیل میکنیم تجلیل میکنیم بیا ببینیم کې امروز سالګری کی کی است واه واه فیروز له طرفه مسجد هپی تو یو هپی تو یو هپی برثدی تو یو د زوکړې کلیزه مبارک شه ډیره ډیره ادریس له طرفه بلال جان ته اها هپی تو یو هپی تو بنا میر چې څنګه وکما د زوکړې کلیزه ډیره ډیره مبارک جیب له طرفه عزیز جان ته عزیز جانا کلیزه دې مبارک شه هپی تو یو اها نجیب له طرفه لیدا جان تا لیدا جان هپی تو یو هپی تو یو بیا هم نجیب له طرفه ادریس جان تا ادریس جان هپی تو یو هپی تو یو د زوکړې کلیزه مو ډیره ډیره مبارک شه خو دې روغ صحتونه درکې د ښه ژوند سره